سلامونه ملګرو، ذاکر رحمان د خپل پیج نه مخاطب یم. څنګه چې تاسو ته پته ده په سعودي عرب ریاض کې زه یم او زما چې کوم اپریشن شوی و کومه مسله ماته پیښه راغلې وه نو هغې باره کې زه تاسو ته ټول ډیټیل خبره کوم او څونه په غور سم دا زما خبره واورېده نو مهرباني به یې ځکه چې دې حقیقت نه به تاسو ټول خبر شئ. ملګرو ما چې کوم دی په پاکستان کې ما ته ډاکټر ستنوالې وه او ستن څه داسې نه وه چې مطلب د ډاکټر غلطي پکې وه. د ډاکټر غلطي پکې نه وه، غلطي چې کوم دی څه زمونږه وه. ولې چې موږ د ستن وهي که نه نو موږ ټوټی نه ښکاره کوو. کوشش کوئ ملګرو چې کله هم ستن وهئ نو ټوټی ښکاره کوئ او اول خو کوشش کوئ چې ښه ډاکټر ته ځئ، هسپتال ته ځئ چې کوم ځای کې مړه غواړي. ستن څه ضرور نه ده، ستن وهئ هم. زموږ خلک په ستن ډېر زیات عادت شوي دي، ستن نه بغیر ټیک کېږي هم نه او ټوټی چې ښکاره نه کوي. ما ستن دغسې والې وه نو هغې کې تار دننه تللی و، هغه تار د وجې ما ته ډېره زیاته غټه مسله جوړه شوله. اوس مې اپریشن کړی دی، په سعودي عرب کې یم. شکر الحمدلله اپریشن ښه شوی دی، داسې غټه مسله نه وه، الله پاک خیر کړی دی او انشاءالله دونه څه مسله دا هم ده ټیک به شو. خو خیر څوک هم چې ستن وایي نو ټوټی ښکاره کوئ، دا یو شرم خبره نه ده. بیا وروسته لپاره مسله کوي نو مخکې دپاره ښه ده چې ټوټی ښکاره کوي او سم دی په ملاسته ستن ووایي نو هغه ډېره بهتره ده، ځکه چې ما ته ډېرو ډاکټرانو ویلي. بقایا له ډاکټر خبره شوه، مطلب چې ډاکټر نه، ډاکټر پکې څه داسې هېڅ غلطي نه وه. ډاکټر باندې زه څه شکایت هم نه کوم، نه پرې څه دعوه کومه، نه یې څه زور طلبي وه ما سره، زما څه دښمني هم نه وه. هغه په خپله یو ښېګړه کوله، نیکي کوله. بل زما خوږ دوست خلیل حیران صاحب چې کومه ویډیو کړې وه نو هغه هم داسې نه وه کړې چې مطلب هغه ډاکټر یې ټارګېټ کړی و. هغه ته چې کوم دی زما ویډیو چا ورلېږلې وه نو هغه په هغه ویډیو ډېر زیات بېسوره شوی و، ډېر خفه شوی و. نو بس اډو ما ته یې وایس مایس د هغې نه مخکې ویډیو تیاره کړه، ډېر زیات خفه و. نو ویډیو تیاره کړه او شیر یې کړله. چا ورته ویډیو لیږلې وه، چا ورته دغسې ویلي چې داسې مسله ذاکر ته. نو هغسې بیا ما رابطه وکړه، ما خلیل بھائی خیر ویډیو ډیلیټ کړه او داسې څه مسله نشته دی. خو خلیل بھائی چې کوم دی دا مقصد نه و، نه یې څوک ټارګېټ کړی دی، نه یې څوک یاد کړی دی. خلیل بھائی په پړانغار کې ما ته صرف دا د یو خلیل نرتوب ښکاري او بادرتوب یې ښکاري. په پړانغار کې صرف یو خلیل دی چې هغه د قام دپاره آواز اوچتوي او قام څه څنګ په څنګ ولاړ دی. قسم دی زموږ په پړانغار کې ډېر غټه سوشل میډیا ده، خو داسې څوک تاسو چې ته کې لیدلي دي نه، هېڅکله هم نه. نه څوک آواز چوتوي او نه یې چوتولی شي او نه همت داسې په ځان کې لري چې آواز به اوچت کړي، یو خلیل دی علاوه. او خلیل بھائی چې کوم دی خیر چې کومه ویډیو کړې هغه خپل یو عوامو لپاره چې خیر خپل احتیاط کوئ. نو په هغې هم چې کومه درد چا ته رسېدلې په هغې مه خفه کېږئ. ولې چې خلیل بھائی سره زما ساعت په ساعت رابطه ده نو هغې هم زه ستاسو نه بښنه غواړم او شکر الحمدلله د الله لاک لاک احسان دی. زه اوس بلکل ټیک ټاک یم او ښه یم، لږه ډېره مسله ده انشاءالله حل به شي. دا مو اپریشن مې کړی دی او ټولو ته عاجزانه دا درخواست کوم چې سپیشل دواګانې کوئ راته. ولې چې یو خو مسافري شي او بل خوا داسې بیماري شي نو سړي باندې ډېر زیات اثر پرې باسي او خفګان هم ډېر زیات دي او بېسوره مي لکه دیره کې ځان نه پروت نو ډېر زیات خفګان دی. نو ټولو ته زما دا د زړه د کومې نه عاجزانه درخواست دی چې ما ته د زړه نه دوا کوئ او هېڅ داسې څه مشکله نشته. ډېره زیاته مننه.